Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Program Nakhy Mansara Zem Irfan Khan. Azam Muhammad Fahim. The Pakistan Democratic Movement Drema Jalsa Purun Kweta ki Ushwala Wilaki Gida Che Hagi ki Dir Ziyat Gand Shmir Khalak Raghiliu. Opposition Jumatuna Daga Jalsa Haga Pala Kamiabi Gerze Bilki O Hukumat Yozal Bia Opposition Jumatunu Bande Daga Zamuna Lagulidi Che PDM Daga Tehrikta The Hindustan Khufiya Agency Ra O The Israel Madad Hasil De دغه الزامونه د ډیرو مودی راسي په دغه اپوزیشن جماعتونو باندې لګی د حکومت سره ثبوتونه دي چې آیا د پی ڈی ایم کومه بیانیه ده د حکومت خلاف ده آیا هغه د ریاست خلاف ده واقعي هغه ته دغه ملکونو حمایت حاصل ده کنه حکومت د ځان بچکولو د لپاره په اپوزیشن باندې اسې تورونه لګی چې کومه جلسه شوې ده او په هغه کې بیا اویس نورانی صاحب کومه آزاد بلوچستان متعلق خبره کړې ده په هغه باندې ډېر زیات تنقید کیږي د هغه متعلق هغه خپل وضاحت هم کړی دی خو حکومت بیا هم د هغه وضاحت ته په هغه نظر نه ګوري که دغه جماعتونه که کغې کې پی ډی ایم کې شامل پاکستان پیپلز پارټي پاکستان مسلم لیگ نون جمعیت العلماء اسلام پښتونخوا ملي عوامي پارټي عوامي نیشنل پارټي او نور قوم پرست جماعتونه شامل دي او وایه واقعي دغه جماعتونو ته آشیرباد حاصل دی دغه جماعتونو ته د اسرائیل او د هندوستان حمایت حاصل دی سوال دا پورته کیږي چې په تیر 15 کاله د پاکستان په سیاست کې دغه جماعتونو سو وارې حکومتونه کړي دي په خیبر پښتونخوا کې په بلوچستان کې په سند کې په پنجاب کې او په وفاق کې دغه جماعتونه بار بار راغلي دي او هغوی اقتدار کړی دی هغه وخت کې هم آیا دغه جماعتونو ته دغه ملکونو حمایت حاصل و که نه حکومت دغه الزام دغه تورونه اوس لګوي چې د اپوزیشن جماعتونو دغه جلسې ناکامه کی او څه نه څه طریقې سره هغه بدنامه کی که او واقعي دغه جماعتونو ته دغه حمایت حاصل دی نو دوی وخت په وخت باندې بیا حکومتونه ولې کړي دي فهیم صاحب پی ڈی ایم جلسې روانې دي غدار دي ملک دشمن دي د کم ځای نه امداد حاصلېږي کم ځای نه د حکومت یا د ریاست خلاف بیانیه مخې ته راغلې ده د ګوجرانواله په جلسه باندې 1.3 ارب روپۍ خرچ شوي دي د کراچۍ په هغې څومره خرچ شوي دي او بیا د کوټې په هغې څومره خرچ شوي دي دا پیسې څوک ورکوي دا فنډنګ څوک ورکوي مولانا صاحب دمکی ورکړې ده چې تحریک انصاف کوم فارن فنډنګ کیس دا وخت کې روان دی او د هغې فیصله ونه شوله نو هغې به بدلتونو ګیراو کوي یا به هغې د هغې مخې ته راوځي دغه هم یو دمکی یو دړکا ورکړی شوی ده دواړه په یو بل باندې الزامونه لګي یو ته وایي چې ته غلې بلبل ته وایي چې ته غلې یو ته وایي چې ته غدارې بلبل ته وایي چې ته د مودی یارې یو ته وایي چې تا د اقوام متحده په هغه فورم کې هندوستان لپاره ووټ ورکړی و عمران خان صاحب هغوی باندې الزام لګوي چې تاسو دوی په ناشتې باندې دعوت ورکړې او دلته راوستې او یا تاسو ته اوس هم د اسرائیل او د هندوستان سپورټ حاصل دی او دغه یو جګړه یو دغه قصه معامله را روانه ده عوامي نیشنل پارټي چې د بلوچستان حکومت حصه ده وایي چې دغه اسمبلی چې دي دغه جعلي دي وایي چې دغه حکومت چې دی نو دا په غیر جمهور طریقې سره یا ناجایزه طریقې سره مخې ته راغلی دی او هغه ناست دی خو د دې ټول الزامونو د دې ټول سیزونو باوجود دغه د جمعیت العلماء اسلام دغه د عوامي نیشنل پارټي یو کس دغه د پیپلز پارټي او دغه د مسلم لیگ نون خلک هم په دغه جعلي اسمبلیانو کې ناست دي د هغې نه مراعات اخلي د هغې نه ټي ای ډي اخلي ناست دي وایي هغې ته جعلي خو مراعات د هغې نه اخلي کوم چې عمران خان صاحب په 2014 کې به اغستل او هغه به هم ویلي چې دا جعلي پارلیمنت عرفان صاحب دا صرف سیاست دی او دې کې هیڅ هم حرف آخر نه دی که مونږ وګورو نو 90s کې چې کوم سیاست کېده بنظیر بټو او نواز شریف صاحب یو بل باندې څنګه الزامات لګول یو بل ته به څومره بدې ردې ویلې د یو بل کور زنانه دوی نوې پرېښې چې کوم حالات هغوی کړي وو دا تم وه چې دا به اوس لږ ګزاره کوي او لږه ګزاره شوې هم وه که مونږ وګورو نو کال 2002 کې چې کوم انتخابات شوي وو پرد مشرف صاحب ناست هغه وخت کې خو هغه انتخاباتو نه پس چې کوم اسمبلی جوړه وه لکه چا به دومره سپک یو بل ته نه ویلې بالکل احتجاج به کېده جلسه جلوسونه به کېدل کال 2003 کې انتخاباتو شو بیا هم دومره سپکې نه وې
یو بل باندې ټکونه کېدل خو دومره حتی به څوک نه تلل خو تیرو شپږو اوو کالو کې لکه دا کرېټ هم پی ټی آی ته ځي چې کله نه دھرنا شروع شوې ده نو په جلسو کې دا سپکې خبرې ډېرې زیاتې شوې دوباره لکه دا نه یم چې نوې خبره ده خو دوباره یو ځل ریډیوس شوې مخکې به خلکو دا خیال کوو چې مونږ خپله بدتي کوو لګیا یو که مونږ به چاته سپک وایو نو دوی شعور نور راوستو دا هغې خبره ده خو هغه سپکې خبرې دوباره را تازه شوې دا خبره شوې وه چې مونږ به یو بل ته غدار نه وایو یو بل ته بس پک نه وایو او چارټرډ آف ډیموکراسي تاسو په خپله ذکر کړو هغه شوي وو په هغې څومره عمل شوی دی څومره نه شوی خیر بله خبره ده خو یو کوشش و چې لږ مونږ میچیور پالیټکس طرف ته راشو خو هغه میچیور پالیټکس مونږ ته ښکاري نه او دې وخت کې چې حکومت کومه بیانیه وه ټیک ته اپوزیشن هم ډېر بد رد وی لګیا دی ډېر سپک وی لګیا دی صحیح خبره نه کې لګیا دی خو دوه کاله حکومت دغه سپکې وینا اوکړې او هغه سمېدل نه نو بیا ظاهري خبره چې کم کس په کمه جبه پوهېږي تاسو به وایي کې جواب ورکوي او ځکه اپوزیشن هم دغه جبه شروع کړه اوس خبره دا ده چې کله خبره کېږي چې ته د مودی یارې ته مودی سره تعلق لرې نو ما ته نشي یاد چې چته نواز شریف صاحب یا زرداری صاحب دا ویلي چې په انډیا کې که مودی ګټي یا سونیا گاندھی گٹی نو مونگ تبا زیادہ فائدہ بھی عمران خان سے دعوی لیو چے ایک مودی گٹی نو مونگ تبا کشمیر حوالے سرا زیادہ گٹا فائدہ مخ ترازی دا دغی آغا وقت کے یو پریڈکشن ہو کہ دنگ مخ کے دے چے سرا دا پورے کامیاب شو بیا عمدہ عمران خان سے دعوی لیو چے مونگ با انڈیا سرا خپل ٹریڈ زیادہ ہو تعلق با سرا خکو او چے کمی گیلے شکوی دی زوڑ وقت تو اب ختم ہو دائی بخپلا وینا کرے دا آن دا ریکارڈ ای دا خبر کری دی او ہر وقت خبر کری دا دا خبر حکومت دا چے تاسو کم وائے چے در جمہوریت حسن دے سیاست تے در جمہوریت حسن دے او دا دا اگوی حق دے چے اپوزیشن جماعتوں نے رہو جی بلوچستان حکومت دا اگوی ترجمان لیاقت چوانی سے خبر اتر ہم کڑی دی اغه هم دا ویلی دی چې پیپلز پارٹی کارنامه صدا بلوچستان کې دی حکومتونو خپل وختونه تیر کړی دی د دوی سره کارنامه دا سوای د اتلسم ترمیم نه عیني ترمیم هغه اتلسم ترمیم بلوچستان ته هم ګټه ورکړي دا هغه فائدې هغه ونه ویلې بهرحال خو ما ترجمان سے په دې خبر باندې لک سوچو کوچ آیا د دوی یاداشت کمزوري وی ظاهر خبره دا چې د نن نه سو کاله مخکې درې کاله مخکې یا درې نیم کاله مخکې د دغه بلوچستان پوره حکومت ختمی کی هغه پارٹی ختمه پاکستان پیپلز پارٹی چې په هغه کې د هغه یو ایم پی اے هم نشته څه مقصد دپاره هغه ختمې دو بیا هلته کوم خلک رالل د چا په خوښه باندې حکومت جوړ شو په هغه کې لاسونه د چاو سینیټر سنگر نن چې کوم ترجمان صاحب خبره کوي چې دلته ټول خلکو حکومتونه کړي دي او نن دوی راضي د حکومت خلاف احتجاج کوي نو دوی ته هیڅ حق نه دی حاصل د هغه حکومت هغه خبره کوي چې د هغه ختمېدو کې سیکنډونه لګي دغه څنګه پارلیمنت ته دغه څنګه جمهوریت نظام دی چې هغه کې د هغه نه تپوس نه کیږي او حکومت ختميږي او هغه بیا د هغه په دفاع کې مخه خبره کوي لګي چې لیاقت شیوانی صاحب دا وی چې اپوزیشن جماعتونو اسم نه دی روړې بلوچستان د پاره غالباً اغوی تا زیاد زوڑ وقت بیاد نی زنیم خبر چے اغوی سمرہ وقت بلوچستان کی تیر کرے دے او سمرہ اغوی بلوچستان خلقو سرا انٹیکٹ تی ترجمان دینو خامخا سرابتا خوبے وی جیسے ہم نا چے دے با بالکل یو سی ایم ہاؤس تا یا سیکرٹریٹ پولیمنٹ دے با خامخا پبلک کیزی بار بوزی خلقو سرا ملاوی گی دا تم اللہ رم داغنا نو اغتا بدا ہم پتاوی چے کال دو درہ شپگم کے چے کلا آغازے کے نواب اکبر بکٹی والا واقعہ مخترالا پورا یو انسرجنسی شوروشوا او کم حالاتو کے مونگا او قتل امیریت پا دور کے بلوچستان کے دنانا دا علیحدگی تحریک شوروشو هغه عمدغه پولیټیکل پارٹیز خپل مفاهمت سره ختم کړ او ډېر د پوره کنټرول کړ پنځه کاله د پیپلز پارټی هغوی اتلسم معنی ترمیم ورکړ او هغې نه پس چې هغوی نه څه کېدل زه دا نه مچایي بالکل ډېر غټ کار کړی دی خو حافی د پوره کار شوی دی او صرف دا نه زمونږ هغه وخت کې چې کوم جنرل اشفاق پرویز کیانی صاحب دا اوپنلی وویل چې مونږ په فوج کې اوس دا هغوی دپاره خپله کوټه شروع کوو نو هغوی ډېر د پوره کنټرول راوستو هغه لس کاله هم سترګې پټول نه غواړي بله خبره دا وه هغوی چې کله بریفنګ ورکو نو دې وخت کې بلوچستان حکومت په پنځه دېرش ایم پی ایس باندې مشتمل دی پینسٹھ ټوټل دا هغوی ممبرانو تعداد دے دا ایم پی ایس چکم صوبائی اسمبلی دا اگر کہ 35 پا حکومت کی تقریباً ات چکم دی اتحادیان دی خو حکومت کے اثر نے دی یو خاموش سپورٹرز دی خو 35 پا حکومت کی ہے کہ چکم دی 24 بلوچستان عوامی پارٹی دا او پاکستان تحریک انصاف تھی اور سلور عوامی نیشنل پارٹی ایم پی ایس دے سرا دے کیا ہوئی سرا دی چکلا حکومت خلاف پرون دغه جلسہ کے دا
نو امیر حیدر خان ہوتی صاحب ہم خطاب کڑو او اوی ہم ڈیرے خبر کڑے وے حکومت خلاف و دا حکومت پا حقلا نو دا اوی جواب نن ترجمان بلوچستان حکومت ور کڑے دے چې دا اوی خلق خو مونږ سره حکومت کې هم ناستی دا دا اوی خپل خبره کی دی شی خو حکومت کې دی وخت کې این پی ناست را دا اوی سو وینا وا رازے چا ورو دیکھیں امیر حیدر ہوتی صاحب جو ہے وہ ہمارا اتحادی تو یہاں پر بلوچستان میں نہیں ہے اور جو بلوچستان کے ایم پی ایز ہے عوامی نیشنل پارٹی کے وہ ہمارے اتحادی ہیں بہت اچھے اتحادی ہیں اچھی ریلیشن شپ ہے ان کے ساتھ ہمارا اور پہلے بھی میں یہ وضاحت کر چکا ہوں کہ عوامی نیشنل پارٹی کا جو پارٹی کا ان کا آئین و منشور میں ہے اس میں یہ گنجائش ہے کہ صوبے اپنے طور پہ کوئی فیصلہ لے سکتے ہیں اور ان کے جو صوبائی چیپٹر ہے انہوں نے یہ فیصلہ لیا ہے کہ کوالیشن گورنمنٹ کے ساتھ وی آر کمفرٹیبل بلوچستان ترقی کی شرح پہ گامزن ہے پورے بلوچستان میں ڈیولپمنٹ کے کام ہو رہے ہیں بلوچستان آگے بڑھ رہا ہے لوکل جو ان کا پروونشل لیڈرشپ ہے وہ ہمارے ساتھ ہے اور وہ ان کا جو یہ فیصلہ ہے وہ انٹیکٹ ہے تاسو اور دل زب خپل حیران لگ با عرفان صاحب نہ دے کے رائے واخل لگ عرفان صاحب ما پوئے کہ پدی بانزل کلیئر نہ شوم اگدا وئی چکم نہ پارٹ ہے مرکزی نائب صدر دے اگ مون سر اتحادی نہ دے زما اس ریس کار نشترے او دادا این پی چکم عوامی سر پارٹ ہے خپل دا وئی آئین دے دا پارٹ ہے اگدا وئی چ صبح کے او خود مختار دی چئی سے فیصلہ کئی لکائی با خپل مرکزی قیادت سرا اس قسمہ کانٹیکٹ نہ وی اب خپل کار کی دی خپل کار کئی نزکا اوی مون سر حکومت کی دی او پورا اعتماد دے وقت کے بلوچستان کی یو لیجیٹیمیٹ حکومت تے آئینی طور باندھے ہم قانونی طور باندھے ہم اور دے وقت کے منگا دا ترقی پلارا باندھے روانی فہم سب کسی تو سادہ اٹکو کیوں گئے ماں اور دیر زیاد لرے نظم اور دو تاو صدا مثال در کا ماں جمع سے ردے سے دوئی دے سے نسخہ نشتہ دے چیز پاگے بانی ستاسو علاج ہو کما چیز ستاسو کما بیماری دا او زدا نو ایم چیارا کنیز تحریک انصاف یادو مجھے دا وقت کما یو خورا دا او دا پا ٹھول جمعاتون کے دا زو بیا فوکس کوم چې زستا مثال ورکوم ما ز د لیاقت شوانی سے مثال نه ورکوم ما ز د صوبې د چا ترجمان مثال نه ورکوم ما ز د پنجاب د ترجمان مثال نه ورکوم ما ز د مسلم لیگ نون یار پیپلز پارٹی د ترجمان مثال نه ورکوم ز تاسو مثال مخې ته اقدم دا زمونږ د مخې ته لا میز پروت دی دا د میز او ته باندې هم چې دا میز دی او اوس ته په دې خبر باندې ون خلی چې نه دا میز نه دا دیوال دی نو زه دا خبر پتا باندې ثابت کم چې تا ته ویم چې دا میز دی او ته ویچې نه دا دیوال دی اسه متل وکړو سترګو کې رانه نو دی چپل اوس خبر دا دا چې کله کولا او سترګې هغه ته پټه کی چې کله په کوګونو باندې اورېدل ته هغه بن کې چې دا خبرې نه اورم دا غي خو به بل څه علاج نشته اوس د دې هر څه باوجود چې هغه وی زه د پټې سینیئر نائب صدر قائم مقام مرکزی صدر نه منم یا هغه زمونږ سره اتحادی نه دی او د هغې جماعت موږ سره په بلوچستان کې اتحادی دی دغه د بلوچستان د صوبایي تنظیم چې دی دا فیصله چا کړې ده آیا هغه په خپل خوښه باندې دومره حیثیت لري په خپل خوښه باندې دغه فیصله نن کولی شي چې هغه دغه جماعت نه علیحدګي اختیار کړي او هغه وځي دغه فیصله هغه نن کولی شي چې هغوی دغه اسمبلی نه استعفا ورکړي دا ټول څوک کوي دا به هم مرکزی قیادت کوي چې فیصله راځي نو هغه به هم دغه جماعت اپوزیشن کې چې څنګه مونږه پیټي ته خبرې روانې دي څنګه لګ عجیب شانتې یو ډګمګ دې دغه سره ان پی هم دې تاسو ګورئ حیدر ہوتی صاحب بالکل زی ہر جلسہ کے خطاب کئی میاں افتخار حسین صاحب دا پی ڈی ایم دے وقت کے سیکٹری اطلاعات تے اگت اختیار ملو شو بلوچستان کی دی گورنمنٹ کے ناستی او دغز ہے کہ ایم الولی صاحب چکم صوبائی صدر دے او راروان مرکزی صدر ہم دے خبر پورا خاندان نہ خبر سے خبر نہیں ہوتے اگر مشر دے پارٹ ہے اگر لیڈرشپ تے اگر دا ہوئی چسے دے عیسیٰ نیم پر جنگی کی خپلو کے دا پنجاب کا سراغ لے دے جنگی کی دے فوج ساتھ صرف تماشا گورم نما دے کیس کار نشتا دا خبر ہے کئی چھے مونگ تا نوے الطاف حسین ملو شوے دے بار ناس تے کا خلق کے دمرا انٹرسٹی دا خلق کو درد سر دے واپس راشا نو دا ڈبل وکٹ لو بکی لگیا دے لگا تا دے خوام لو بکے بالنگم بخ پلکے بیٹنگم بخ پلکے دا ایمل ولی سے دا خبری کئی بلکل اوزا دا اس طبعا نئی خبرو کم چھے دا سافٹویر اپ ڈیٹ شوے دے دا دا دو خبرو نبات چکم هغه یو سورې مخ کې کوي کتا سو داغه تقریر بیا ورېدلې اسلام آباد کې او بیا پرونتا سورې دلې په خور کې نو دا هغه دوه خبرونه بعد چې پی ڈی ایم متعلق داغه کم ریمارک سو داغه نه بعد داغه سافټویر بیا اپډیټ شو او هغه اوس ټیک ټاک دی لکه اوس بیا سټ تلو اوس بیا یو طرف تلو کې هغه اوس بیا ډیر اخوا دی خو نه زی دا خو داغه خبره و فهم صاحب تاسو کوم د شعور خبرو وکړه تاسو کوم د آگاهی خبرو وکړه چې خلکو ته شعور ورکړل شو دا تحریک انصاف ته دا کریډیټ زی یقینا چې زی که تیر وختونو مونږ خبره کوو نو هغه وخت کې د الکترونیک میډیا د سینوا
د پرنٹ میڈیا په ذریعہ باندې با هم هغه خبرونه راتلل او هغه یو مخصوص خلکو ته رسیدل د سوشل میڈیا د سې دور مال او ما په میڈیا کتل او ما ډیر زیات افسوس شو او انتهایی افسوس شو چې زمونږ صوبې وزیر اعلی چې شرافت یو نمونه ده د هغه چې د دیر کې کمې د هغه خبرې وي د پیپلز پارٹی متعلق د بلاول بٹو زرداری متعلق د مسلم لیگ نون متعلق یا سه هم زما دا یقین هم نو زما په وهم ګمان کې هم دا خبره نه وا چې زمنګ وزیر اعلی محمود خان سے با هم دسی الفاظ استعمالی دا هغه شاته یو بیک گراوند دی یو خاندان دی یو سیاسی خاندان نه علاوه هغه نور هم سه حیثیت لري دغه توقع زه ساتل شم د نورو ډیرو خلکو نه چاغه په تحریک انصاف کې شته تاسو شیخ رشید خیر هغه خو اتحادی دی تاسو فیاض الحسن چوہان یادوي تاسو شہباز گل یادوي تاسو نور ډیر خلک یادوي چاغه نه خو ماته ډیر زیات افسوس شو او هغه تقریر چې کم هغي په دیر کې کړو پاتراک کې کړو فهم صاحب یو ځل نه هغه ما درې سلور ځل واورېدو او بار بار به ما صرف په دې انداز کې اورېدو دې د پاره باورېدو چې وزیر اعلی صاحب کم از کم هغه ته خپل خبرې یا خپل لهجه خپل جبه دومره هدا پورې نه دی کول پکار ځکه چې د هغه د مزاج سره د هغه د شخصیت سره د هغه د خاندان سره دغه سپکې خبرې خوند نه کوي د پارټۍ ډیمانډ دی بهشکه چې سوي خو د پارټۍ نه هم زیات خپل ذات خاندان خپل حیثیت هغه هم سوي او بهرحال زما بالکل نو خو چونکې ټیم کې یو کوند جوړ شي او حالات دسی جوړ شي نو هغه چې کوم خبر وکړي یقینا چې هغه بده باندې بیا سوچ کړی وي کې دې شي هغه ته هم پیمانی شي بس بیا ته وخت تیری خیر خو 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 بهرحال نو دا حالات من کوم طرف ته بوزو په سیاست کې فرد واحد یا یو کس سیاست کوي دا هغه دغه د رور سره سکار دا هغه دغه د لور سره سکار دی دا هغه دغه د پلار سره سکار دی چې دغه سیاست تراغله هم نه او هغه منګه دغه سوشل میډیا په ذریعہ باندې دومره بدنام کو دومره ګنده کو چې هغه په خپل خاندان کې منګستر ګلګولو ته سوک پری دی اداکار پیټی نو پر شګل له سره دغه شروعات شوې دي خور فوټو ځکه شیر کړو یو نه دی شوې ډیر شوې دي خپل پټه خلک د ډیر زیات شوې دي خو دومره انتها ته دومره هدا پورې نه دی کول پکار دومره هدا پورې هغه اخلاق دایرې نه دی وتل پکار چې سبب یې اسلام مخالف جماعتونه تا پری دی او تاسو په خاندان پسی شروع شي کم از کم سیاست هم کول پکار دی خدایو اخلاق او دایره کې دننه فهم شه د مې طرف ته زو نن ډیره ګرمه ګرمي شوې ده قومي اسمبلی اجلاس شوې ده چې کوم هغه شروع کې مونږ ذکر وکړو چا په دغه اسمبلی اجلاس کې شوې لیدي په غیر کلمانی خبرې کوو یو وړه شان د مخلو تاسو پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو عرفان صاحب ټول ملک کې به هر رنگ اختلاف کیږي خو په یو خبره باندې مونږ ټول متفق یو او هغه د زمونږ خو پیغمبر نبی علیہ السلام حواله سره چې کم دی وخت کې فرانس کې معاملہ روان ده هغه باندې دا وینا هم شو قراردادونه هم شو قومي سمله کې صوبائی سمله کې هډیرا یو افسوسناک خبره مخه دراله چې اپوزیشن دا وی چې مونږ په حکومت باندې اعتماد نکو لکه ساتمخ کې مونږ خبره کوله چې د خلکو په ذات تاسو حمله کوي مونږ اړو لوی ګنا او مقه زمونږ د ماشومانو بیهیویر دی او مونږ دا وایو چې حکومت باندې مونږ اعتبار نکو دا غوي قرارداد مونږ نه سپورټ کوو او نن اپوزیشن بل قرارداد راوړو حکومت بل قرارداد راوړو او د چې کوم مزمتی قرارداد د حواله سره زمونږ وزیر خارجه شاه محمود قریشی صاحب لګي خبرې کړې دي ډېر زیات هوټینګ او ډېر زیات شور او اپوزیشن او غوډو خبرو ته پرې خودل نه خو هغه بیا هم سوینا کړی دا راځه چاورو حضور کی شان میں گستاخی ہوئی ہے گستاخانہ خاکے پیش کیے گئے ہیں اس پہ پوری دنیا میں پوری امہ میں اضطراب کی کیفیت ہے اور آج اتنا غیر سنجیدہ رویہ اس حساس مسئلے پہ اپوزیشن کا دیکھ کر مجھے افسوس ہوا کہ یہ ایک ایسا مقدس مسئلے پر بھی سیاست کھیلنا چاہ رہے ہیں جہاں گستاخانہ خاکوں کی بات ہوئی میں سمجھتا ہوں اس پر کوئی اختلاف رائے نہیں ہے پوری قوم پوری امہ متفق ہے آئیے اس پر ہم ایک ہماری یہ دیانتدارانہ کوشش ہے کہ فرانس میں جو گستاخی کی گئی وہ قابل قبول نہیں ہے
مونږ د یو مت خبره کوو دلته خو مونږ یو قوم هم نه یو. عرفان صاحب سیاست په دې مسله کې امراله او مونږ سره پاسه یو عرب مسلمانان تقریبا یو عرب او شل کروڑ نه بره مونږ مسلمانان یو مونږ دا وایو پوره دنیا کې چې جی مونږ ټول یو امت یو ځای یو په دې خبره باندې مونږ یو قومي اسمبلی کې یو چت لاندې درې سوه او دوه اویا خلق یو ځای نه دي نو پورا امت بس یو ځای دا اوس پیغام تلی پورا دنیا ته چې پاکستان کې دار سره واندي. فریم صاحب دیکھیے بنیادی خبر ادا رہے چکم خبر کو اس منگا پویا نہیں ہو اس منگا نہ پویا پتہ کا یہ سنجیدہ معاملہ باندھے پتہ کا یہ حساس معاملہ باندھے منگو قتل چپ قومی اسمبلی کے خلق چڑھے ہوئے خدا رویہ وہ لے دسے دا ادا دا اس نے شروع دورا سے نہ دسے دا دغه احتجاجونه دغه تحریکونه دغه په اسمبلی کې شور شرابه هنګامه کاغذونه شلول ډیسکونه وهل بهر پر روډونو باندې راوتلل دا ټول په تیرو وختونو کې هم شوي دي دا په دې حکومت کې هم روان دي. فرق څه دی؟ فرق صرف دا دی چې که تیر وختونو حکومتونه هغې به دا پوزیشن هغه احتجاج باندې هغه شانتي رد عمل نه ورکو هغې به سینه غټه ساتله کم چې نن تحریک انصاف کوي کاغه غواړي دا چې مونږ دې وخت کې ډېر په طاقت کې یو او ډېر مونږ مضبوط یو او ډېر به زمونږ دا حکومت به بس یو مونږ به بیا هم راځو ایوب خان نه څوک مضبوط نه بالکل جنرل ضیا نه څوک مضبوط نه مشرف بیا دغه تیاری حادثه پیښه کم ځای ته راغله پرویز مشرف نه څوک طاقتور نه و چې هغه به سکان په هوا کې وخوځول او خلکو ته به دمکیان ورکړي نه هغه چرته دو پیر 2/3 هغه کس چې هغه به د ملک باندې اته نه کالا مسلسل حکمرانی کړي دا ټول سونه خپل اختیار کې اغستی وو هغه بیا دومره کمزور ثابت شو چې هغه یو عدالت ته پیښې د پر نشیرات لري یریږي چې ما به جیل ته واچي. نو آیا که په دې وخت کې څوک نن په اقتدار کې دي یا څوک د طاقت په نشه کې دي او هغه دا سوچ کوي چې که اپوزیشن سو هم وایي ما سره پورا اختیار دی ما سره د هر قسمه ریاستی اختیار زه استعمالولی شم نو ما په شا باندې ادارې ولاړې دي نو هغه په غلط فهمۍ کې دی. تیر وختونو کې دغه خلک هم وو نن هغه چرته ولاړ دي چې کومه رویه تاسو د اپوزیشن ما خبره وکړله دغه انتها ته رسیدل په هغه کې د ټول نه زیات لاس د حکومت دی که هغه رویه چې کوم پیپلز پارټي خپله کړې وه چې کومه مسلم لیگ نون خپله کړې وه مذاکرات په میز باندې کښېنولي وو آیا د اپوزیشن به نن دومره اکسټریم ته یا دغه اقدام دا ایشو تاسو وګوره چې کومه دومره نازکه ایشو ده چې خاکو مسله ده تاسو په دې باندې خو کم از کم یو ځای شی کنه ما خبره وکړه قریشي صاحب چې سیاست روان دی ٹھیک تا او که احتجاج ته جلسه مقامات بدل دم کم از کم په دې ایشو باندې خو ما سره یو ځای شی کنه فلم سے ڈیر زیادہ ایشوز دسی دی جب آگے کے پکار دا جب آگے بانے بالکل سیاست ہونے شی او آگا دا قوم او آگا دا بہتر ہے دا پارا دا پورا امت خبر دا اس منگا ذکر کہو چے دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پشان کے گستاخی شوی دا فرانس حکومت تاغی پسر پرستے کے گستاخانہ خاکے جاری شوی دی فرانسیسی صدر تاغی خلاف جاغوی کم تقریر کړی دی یا کم الفاظ استعمال کړی دی په سینیٹ کې په قومی اسمبلی کې په خیبر پختونخوا اسمبلی کې د هغې خلاف مذمتی قراردادونه پیش شو. دفتر خارجه نن چې کوم پاکستان کې د فرانس سفیر دی هغې راغوښتې وه هغه سره احتجاج کړی دی او دغه مطالبه کوي په سوشل میډیا هم دغه مطالبه ده چې تاسو د ملک بدر کوي دی واپس ولېږئ. اوس په دغه معامله باندې زمونږ دغه پارلمنټیرین دغه سیاستدانان دغه پوهه خلک دغه د لکونو کرلونو خلکو نمایندګي کوونکي خلک چې دغلته ناست دي او د هغوی دغه رویه مونږ دنیا ته څه پیغام ورکو مونږ وایو چې زمونږ پارلمنټ کې کم ناست خلک دي مونږ کم لیږلی دی هغه زمونږ کم طریقې سره زمونږ نمایندګي کوي نو دغه یو حساس معامله ده په هغې باندې نه یو ځای کېدل هم دغه ټول چیزونه د سیاست ښکار شوی دي او دغه اجلاس کې فهم صاحب نور هم ډېر زیات خبرې کوم شروع شوی او هغه د افریدی اصل کومه ګرمه ګرمي و او فاینانشل اکشن ټاسک فورس باندې و چې پاکستان کوم په ګری لیست کې دی هغه ولې و نه وته هغه ماده زر سه پرون بیان هغه چې دمګ ډېر ګټه کامیابی ده چې موږ په ګری لیست کې پاتې شو هاو وای چې ویش هغه ته نقطې ورکړې شي وي په یویش کې هغه کامیاب شو یعنی دغه سوالنامه و پاکستان ته ورکړې شي او ویش سوالونه هغه چې یویش هغه جوابونه ټیک ورکړې دي شپک چې دي هغه لا پاتې دي او هغه وجدا فیصله به بیا په فروری 2021 کې منګا کو خو دا ګرمه ګرمي چې کوم جوړ شي ونه مسلم لیگ نون خواجه اسیب صاحب او شاه محمود قریشی صاحب هم دا ایوان ته خبري کړې دي دغه معاملې باندې غیسه ویلې دي او آپ
आपको तो लेजिस्लेशन के लिए भी सिलेक्टर्स की जी मदद की जरूरत होती है। आप लेजिस्लेशन खुद नहीं करा सकते, आप लेजिस्लेशन भी खुद नहीं करा सकते, और FATF के ऊपर जो कुछ हुआ है और उसके बावजूद भी हमने पूरा तावन किया है, फिर भी जो है आप जो है ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान को नहीं निकला सके। जनाब स्पीकर, पाकिस्तान के अदारे, खुसूसन जिस अदारे में मैं इस वक्त खड़ा हूं और आप चेयर पे बैठे हुए हैं, ये खतरे में है। आइन खतरे में है, कानून खतरे में है, बिकॉज इस इनका लीडर ये जो बोल रहे हैं उधर पल्ले ही कुछ नहीं है। उसके ये लोग उसके कंट्रोल में नहीं है। दर्जनों जो है वो हमारे साथ रابطہ कर रहे हैं। बात की मोहतरम ख्वाजा साहब ने FATF का ताला दिया, और FATF में तो तुम्हारी हुकूमत लेकर गई थी पाकिस्तान को, नून के दौर में पाकिस्तान को FATF में धकेला गया। ताले हमें दे रहे हैं, आज बात कर रहे हैं कि हमारे पास अददी अक्सरियत नहीं है। आप क्या बात कर रहे हैं, यही दावा था बजट पे, बजट पास हुआ और आपने देखा, आपने कहा कि FATF पे अक्सरियत नहीं है, FATF का लेजिस्लेशन हुई। ये है इनकी सोच जनाबे वाला, ये आज बात कर रहे हैं इदारों पर हमले की बात करते हैं। पाकिस्तान के इदारों को मुतनाज़ा कौन बना रहा है, हिंदुस्तान की बोलियां कौन बोल रहा है, पाकिस्तान के मफादात को नुकसान कौन पहुंचा रहा है। आज जनाबे स्पीकर, बलूचिस्तान में खड़े होकर इनके प्लेटफॉर्म से बलूचिस्तान की आजादी के नारे लगे, शर्म आनी चाहिए तुम्हें। फ्रेम से गर्मा गर्मी रहो कतल आज कम पकुमी असेंबली के रागला फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स द चाप वक्त के शवे हो पहागा वक्त के द इंटरनेशनल मीडिया BBC की यो स्टोरी रागले वाई यो रिपोर्ट पब्लिश शवे हो डॉन लीक्स मखितर आगले हो सैरल अलमेडा यो स्टोरी मखितर आगले हो पर रशीद से बोले इस्तीफा माने मजबूर खड़े शो ڈیر زیادہ دسے واقعات چاہے کی ویلے شیو چھے کم طرح کر تنظیمون دی اگر طرح چاہ سپورٹ حاصل دے ڈیر رشتہ خبری ڈان لیکس کی ہم راغلی دی BBC ویب سائٹ بانے ہم پراتی دی اور بیا ہاں ایکسپٹ ہم شو اور دا ہاں دا ورو چھے دا کم دا FATF خبر کی گی دا فائنانشل ایکشن ٹاسک فورس خبر کی گی چھے پاکستان گرے لسٹ تولے لارو دے با بلیک لسٹ کی گی بارحال حکمانگا دے ٹول سی زونے نا روزو خپل گریوان کے پا دے خبر بانے سو چکو چھے کم غلط تے حقیقت من غلط ہوا یو چھے کم ٹک دے حقیقت منگا ٹک ہوا یو او آئین چھے کم سی زونے حدونا متعین کری دی پا حقی کے منگا اوسو یقیناً چھے دا اتیا فیصد مسئلوں زیات مسئلے فہم سے پخپل بانے ختم شی خدا غٹ زڑب کئی سوک یہ غلط تا غلط ہوئی چھے دیتا ہوئی چھے حکومت زما دے خطب کی مداخلت مکھوا تاڑیر غٹ زڑب والی فہم سے دمی طرف تزو خو بیا چھے رازون خبر بکو چھے لیکن اتحادونا جول شوی دی پاکستان ڈیموکریٹک مومنٹ اور پاکستان یہ تاریخ دے دا اتحادونا حوالے سرا دغه اتحادونه څومره کامیاب ثابت شوی دی دغه اتحادونه په انتخابی اتحاد کې بدل شوی دی نو هغه څومره کامیابی ترلاسه کړې ده حکومتونه څومره هغه په غرضول باندې مجبوره کړې دي او بیا چاته بالکل هیڅ قسمه تکلیف نه دی رسیدلې په دغه باندې خبرې کوو یو ولا شند ماخلو پروگرام کے بیا ہر کلے فیم سے یہ اولس جمعتون راغون شوی دی اوغی او اتحاد جوڑ کھڑے دے او اتحاد سی دین ہغا د حکومت خلاف دے تحریک انصاف خلاف دے ہغا وی چھ کمی طریقے سره دا حکومت راغلے دے نو منگ بعد ہغی خاتمہ زمنگا اولین ذمہ داری دو یا اولنے چھ کم سمنگ نقطہ راغ دے کے شامل دا تیر وقتوں کم دا اتحادوں جوڑ شوی دی نن خواجہ آصف صاحب ہم دا غی اسمبلی کی ویل چھے نظام چھے دے نوہا غا راغونڈی کی خواجہ آصف صاحب تا بزرک زیاد پتہ وی آغا بزرک زیاد با خبر وی چھے آغا کلا الیکشن کے سیٹ بیلو
وقت خطرہ وا نو هغه هغه ته پتا چتا کا چتا ونه و ارمی چیف سیف سره خبري هغه ته لا پتا و الیکشن کمیشن تا کال نو کړه پتا و لګی دلا چې زبې لم او سوک مال د سیټ را کولې شی او ز غټلې شم نو هغه هغه زې ملاو کو نو هغه چې کوم خبره کوي چې نظام را غونډيږي نو چون کې کده خبره ده هغه سره لینک کو ما نو ما دلک شک راځي په دې باندې زما غلطه ما غلط غلط به ما ته شک دي دا داوه شیخ رشید صاحب هم کړی ده چې دسمبر نه بعد د دغه دوران کې به جارو علي کیږي سیاسي اوکاړ پچاړ به کیږي څوک به چرته ځي څوک به کومه پارټي جاین کوي ان هاوس آی اس معامله روانه ده څه کیسې روانې دي خو هغه اشاره ورکړي د کولاو خبر لا مخې ده نه دراغلي اپوزیشن جماعتونو چې کوم خپل هغه کوي نو پرون د هغوی جلسه وه هغوی یو اوږده چوټۍ باندې وسلاړل 22 نومبر باندې بیا بل جلسه کیږي هغه په پیښور کې دې دوران کې څه کیږي سمې کیږي پریشر کم هو هغه راغې کم ریئکشن وو هغه هم موږ وکتلو دننه کم حالات روان دي څوک څه ګیم کوي بیهایند د سین څوک ځان لکم ځای کې سکور سیټل کوي هغه ټولې معاملې روانې دي خو دغه اتحادونه د اپوزیشن جماعتونو چې راغونډ شوي دي تیرو وختونو کې هم دغه راغلي وو او که موږ د ډېرو اتحادونو خبره نه کوو د آی جی آی خبره کوو د اسلامي جمهوري اتحاد خبره کوو کوم چې 1988 کې جوړ شوی وو پیپلز پارټۍ په مقابله کې جوړ شوی وو بېنظیر بټو بي بي چې کله راغله په اپریل هغه وخت کې هغې د ډېر زیات استقبال وشو هغې کوم کمپین شروع کړو د هغې ناکامولو دپاره دغه اتحاد جوړ شو خو هغه انتخابي اتحاد د دغه جماعتونو هغه ناکام شو پیپلز پارٹی رالا بیا دغه یو پی ڈی ایم چې کوم جوړ شوی وو د بټو خلاف 1977 ناکام شوی وو هغه کې هم دغه جماعتونه را یوځای شوي وو هغه اتحاد هم بیا انتخابي اتحاد و او هغې کې هغه اتحاد ته ناکامي ترلاسه شوې وه همیشه دغه شانتي اتحادونه چې کله جوړ شوي دي نو هغه ناکامه کار شوي دي کافی کامیاب اتحاد 2002 کې او خو بس ها د انتخابي اتحاد چې څومره کوي کنه فیول پکې څومره خدې د فیول باندې ډیپند کوي ها د انتخابي اتحاد چې مونږ ذکر کوو چې دغه ټول جماعتونه راشي نو بیا ضروری نه ده چې هغه ټول ووټ د جمعیت العلماء اسلام د ان پی د لال شي د ان پی ووټ د پیپلز پارټۍ د لال شي په یو حلقه کې د پیپلز پارټۍ ووټ ان پی د لال شي دا ممکن نه ده او بهرحال دغه ویل کیږي چې دغه جماعتونو کا فرض کا معاملہ سکور نه سیټ کیږي نو بیا به دوی انتخابی اتحاد طرف ته ځي یا داسې خبرې اترې به رواني چې پریشر نور زیات ډیولپ شي او زما خیال چې دا به یو ناکامه اتحاد وي او تیرو وختونو کې یعنی نږدو وختونو کې دغه شانتي کوششونه شوي خو هغه کامیاب شوي نه دي عرفان صاحب انتخابی اتحاد یو بل شی دی او دی وخت چې کوم احتجاج دی دا یو بله خبره ده تاسو وګورئ انتخابی اتحاد کوم ګورو یو ان اناؤنسډ انتخابی اتحاد چې کوم مخه تراغلی وو هغه د پاکستان تحریک انصاف مسلم لیگ کاف او د مسلم لیگ عوام چې کوم دا شیخ رشید صاحب دا اتحاد او چې کاف لیگ چې کوم ایم این ایز دی وخت کې دی هغه ته پی ٹی آئی خپل امیدوار نو درولې او هغه سره چې شیخ رشید صاحب نو هغه ته هم امیدوار نو ولاړ نو عمران خان صاحب چې کوم خپل پارٹی وایي کسان کتلی چې کوم کسان درول دي هغوی هلته خپل کسان ادرولی وو او هغه یو ان اناؤنس اتحاد او هغه اتحاد دا فائدہ وا چې ووٹ تقسیم نشي چودھریانو ته هغوی چې کوم مین غړو هغه ځای کې ته کلیئر ملو شو گجرات آئی ته صفا ملو شو ښه په اسانه باندې هغوی راړل او چې کوم 15 یا 16 مینې ځای د وخت کې اسمبلی کې دي هغه د وخت کې ناستی خو تاسو کوم ذکر کوی لګیا ہے سه اتحاد چې کوم وي هغه تاسو هغه ماحول مجبور کی چې تاسو هغه اتحاد طرف ته لاړ شئ نن که پیپلز پارٹی او پی ایم ایل این یو زین ناستی تاسو ته یاد شي چې کله د صدر الیکشن کې د نو نمبر گیم چې کومو هغه د اپوزیشن په لاس کې او اپوزیشن ډېر په اسانه سره که ډېر زیات نه رو نم تلل خو اسانه سره کم از کم اغوی خپل صدر راوستې شو خو پیپلز پارٹی او نون لیگ په خپلو کې لانجا وشوا او اغوی په یو کینډیډیټ باندې متفقہ نو مولانا فضل الرحمان صاحب نون لیگ رامخې تک او پیپلز پارٹی چې کوم دی اغوی بیا بیلسٹر اعتداد احسن صاحب راغ تک کو خپلو کې هغه مسج کا روانه وا ځکه هغه ووٹ تقسیم شو ډېر په اسانه باندې عارف الوی صاحب راغې او هغه پریزیڈنٹ شو اوس دې وخت کې هغه وخت کې تما وا چې کوم تاسو ذکر وکړو نوې نوې بلوچستان حکومت را پریوته او پیپلز پارٹی خپل نشه کې وا چې مړه بس مونږ خو سیم سیف یو ټول لانجه به دوی سره رواني خو چې بیا کله گرفتاریاں وشوي
نن زمونږه پخوانی اپوزیشن لیډر خورشید شاه صاحب سیمه میاشته چې په جیل کې دننه دی اړو روزینا کیس نه روانېږي زرداری صاحب بار بار راغوستی شو بلال بھٹو تدائی صاحب راغوستی شو وزیر اعلی سند راغوستی شو نو لکه دوی هم ګرمي فیل کړه نو دا اتحاد چې کوم دی وخت کې دا یو ان نیچرل اتحاد دی او دا وقتی طور باندې رې څنګه چې دا ایم کیو ایم او دا پی ٹی آئی اتحاد دی ایم کیو ایم او پی ٹی آئی به د یو پلیٹ فارم نه کراچی کې جلسہ هم کوي دا وینا کړې دا اسد عمر صاحب نو لکه دا هغه اتحاد چې کوم چې وقتی طور باندې وي او هغه لانگ ٹرم د پاره نه وي زیات وخت د پاره نه وي صرف هغه ځای کې هغه وخت سره ختم شي او بیا مخ ته نه دي دغه سه دا اپوزیشن هم مونږ د انتخابی اتحاد ماته نخکاری کم از کم قبل چا تخکاری بلا خبر ده او انتخابی اتحاد دا وی بالکل پون پیپرز نشته رې وقتی دي حکومت دی وخت کې راو ورځوي باقی به سره بیا ګورو ول چې دی وخت کې څنګه چې خواجه صاحب ذکر وکړو چې د دې کسان موږ سره رابطه کې لګیا دي نو پی ٹی آئی کې هم دا مسله ده چې هغه کې زیاتره د نورو پاټو خلک تي چې ګمبره د وخت کې ایوان کې ناس تي خپل ورکر پی ٹی آئی سره هغه نه همرا نه دي خپل ورکر بالکل دا غوي چې کم د وخت کې ایم این ایز دي ایم پی ایز دي ابا ډیډیکیټډ وي خو چې کم تا بلې پټ نه راوستي دي هغه بیا ځي الیکټیبلز چې کم دی ورته وي هغه نه ځي هم سه 2017-18 کې یو درې کال مخ کې درې نیم کال مخ کې په اسلام آباد کې یو جلسه و یو تحریک ہو ہغا روچت شے ہو ہغا ہو چکم زیادہ ظلم کی گی داغ خلاف ہو گئی آواز اچت کرو پسٹیج مانی ما قتل نو ہاگے عمران خان صاحب ناستے پسٹیج مانی ما قتل داغ سر خواہ تھا اجمل وزیر صاحب ناستے پسٹیج ما قتل داغ سر خواہ تھا سینئر صحافی حامد میر صاحب ناستے او دغه تحریک مشران چې دینو هغه کم مقصد د پاره راوتی او کم خبره هغه کولا چې کم خلق ورکیږي لاپتہ کیږي تاسو هغه بازیاب کړئ حکومت وو د پاکستان مسلم لیگ نون خلق راوتی او دی وخت کې چې کم په حکومت کې په حکمران جماعت کې وزیر اعظم عمران خان سے په سټیج باندې ناستو هغه د تحریک تور غلو چې مسلم لیگ نون په دور کې خلق غیبیږي په کار دا چې د لپاره موږ आवाज اوچت کو حمید میر صاحب هم هغه تر غلو کم چې راغې د لپاره پورا یو سټرګل کوي پرون چې د کوټه جلسه وا هم هغه مریم نواز بیبي هم هغه تصویرونه اوچت کړل هم هغه ماشومان په غیږ کې کینولي وو چې د کمو والدین د کم مشران د تیرو سو کالو راسې غیب دي لاپته دي د هغوی پته نه لګي دغه مریم نواز بیبي چې په 2017 کې د هغوی حکومت خلاف دغه تحریک انصاف درنه ورکړې وه د هغې چیرمین په سټیج باندې ناستو هم د دغه ظلم خلاف د هغې خلاف نن مریم نواز په اپوزیشن کې ده هغه اپوزیشن نن په حکومت کې دی معاملہ هم هغه روانه ده نه معاملہ سره بدلې شوې دي الجزیره ته انټرویو کې خان صاحب کلیئرلی ویلي دي زما وخت کې مسلم لیگ په اپوزیشن کې دی تحریک انصاف اوس د اپوزیشن نه په حکومت کې دی خو معاملہ هم هغه ده خان صاحب اوپنلی ویلي دي الجزیره ته په انټرویو کې چې زمونږ په دور کې یو کس هم چا نه دی اوچت کړی دا ټول دروغ دی بهرحال رښتیا څوک وایي دروغ څوک وایي دا خو موږ ته پته نه لګي خو د مې نه پس به خبره کوو چې پاکستان او افغان تجارت لپاره سهلې دلې روانې دي موږ سره اوسه تاسو ته پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو کله هم یو حکومت راشي یو پارٹی حکومت تراشي نو هغه پہلا خبر دا کوي چې مونږ با چین سره خپل تعلقات نورم خکو او مونږ با افغانستان سره خپل تجارت سیوا کوو شپږ ارب ډالر تبا دا تجارت رسو دا وینا وا چې کله نواز شریف صاحب کال 2014 لسم کې خپل سوګند پورته کړ او دا وې چې زموږ ټول فوکس با په افغانستان باندې وی دا خبره عمران خان صاحب هم وکړه او هغه تورخم بارډر سړی ریش ګنټو د پارا کولاولو اعلان کړو کم چې هغه بات کې بیا کولاو هم ک دې حواله سره نن په اسلام آباد کې پاک افغان تجارت سرمایه کاری فورم چې کوم پرانستا وا هغه شو او آیت عمران خان صاحب خطاب کړی دی راځي چې ورو چې هغه ورته سوینا وکړه ساری پالیسیز ایسی بنانی ہیں کہ ہمارے ملک میں دولت میں اضافہ ہو ویلتھ کریشن ہو اور وہ تب ہوگا تجارت سے اور وہ تب ہوگا انڈسٹریلائز ہو کے اور اس لیے ہم ٹاپ پرائیورٹی ہماری اپنے ملک کے اندر یہ ہے کہ ہم اپنے ملک میں تجارت کو فروخت کریں اور افغانستان ہمارا نیچرل پارٹنر ہے ہم پوری اب کوشش کر رہے ہیں ہم نے پوری اپنی یہ کامرس منسٹر بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ہم نے پورا کہا ہوا ہے کہ افغانستان سے اپنے ساری ہر قسم کی اپنے جو آپ کے چیمبرز آئے ہوئے ہیں ان کے ساتھ تعلقات بڑھائیں کس طرح کے ہم بینیفٹ کر سکتے ہیں ایک دوسرے کو کون سی تجارت کر سکتے ہیں اور یہ اس سے جیسے جیسے
افغانستان میں امن آتا جائے گا, افغانستان کے تو لوگوں کو تو فائدہ ہوگا, اس کے بعد پاکستان کے لوگوں کو اور خاص طور پہ ہمارے جو پختونخوا کا صوبہ ہے سب سے زیادہ فائدہ اس علاقے کو ہوگا جو متاثر بھی وار آن ٹیرر میں سب سے زیادہ ہوا. تصور دل دے عمران خان صاحب ہے نا, عرفان صاحب عمران خان صاحب کمیں خبریں اکڑے تو ٹوڑ تا پتہ دی نو بیا ولی مونگ تا پا دغے پہ خور کے دغے کوہاٹ روڈ باندے یا ایون مونگا درے پورے گورو چی دا ٹولے چی سمرا ہم کنٹینری دی ٹرالی دی اگا ولاری دی ولی زمونگ تجارت شپگ ارب ڈالر تا ترون پا زی باندے چکم دے اگا یو ارب ڈالر نا ہم کم شو او مونگا رالو کرلون تا او پا دغے تیرو دو کالو کے دا مونگ تجارت نور ہم کمی گی لگیا دے آخر سو جدا ولی دا خندان مونگ تا زیادی گی لگیا دی او مونگا خپل نیچرل پارٹنر زمونگا برادر اسلامی ملک سرا پل تجارت اس پورے سیوا نہ کہوں دا زکنه له شوی فهم څه وستا سو بیا یو مثال ورکم ها جی او مثال بدا ورکم چې تاړي رخي خوږي خبرې وکړي خبرې دې وکړي بالکل او تاړي رخکول ټای هم لګولې او تاړي رخکول کوټ هم اچولې دې بس ناشتي او په سکرین باندې به هم ډیر خخ کاری خبرې دې وکړي نو سپی ول درامت پچا وکړو نو اوس که صرف په تقریرونو باندې صرف په خبرو باندې دا تبدیلی راتله دا حالات ټیک کېدل نو نن به مونږ دې حد ته نه را رسېدو زه تا سره د کال 2019-18 ډیټا شیئر کوم چې د حکومت د حکومتي ادارو رپورټ دی چې دغه تورخم بارډر باندې به د پاکستان د افغانستان سره تجارت کېدو ته 450 ارب روپو د 500 ارب روپو تجارت په کال 2019 کې راکم شو 100 ارب روپو ته نو صرف حکومت نه قیادت ایماندار دے سہولیات تاسو ورکل سلیریش گھنٹے بارڈر تاسو کولاو کو تجارت ډیر زیات کیږي اعتماد د افغانستان په مبانی بحال دے ولې دا تجارت کم شو او 24 گھنٹے بارڈر کولاو شو وی موی سلیریش گھنٹے بارڈر کولاو شو مخکې به 12 گھنٹے یا 12 گھنٹے ولې دا ٹرکونه بیا د غزه کې ولاړ دي کدا ټول سیزونه صرف په دې باندې کیږي چې زرا شمه ودرېږم تقریر ډېر ښه وکړم خبرې ډېرې ښه ورکم موږ ته داوم پکار دی موږ ته داوم پکار دی موږ ته داوم کول پکار دی خو تا ته ما د حکومتي ادارو رپورټ وی او دغه رپورټ پر ریکارډ باندې پروت دی اوس د دې هر څه باوجود یو صرف تقریر کولی یو عملی ګامونه پورته کول وی سلیریش گھنٹې اعلان شوی دی چې دغه لاره به کولا وی دغه پوله به کولا وی آیا کولا وی او کفر تجارت تا ودا ملاو شوی دا که زمنګا پاکستان او د افغانستان چې په 2017-18 کې 500 ارب روپو به مونږه تجارت کولو او په کال 2019 کې هغه راغله د 105 ارب روپو ته مونږه رالو اوس مونږه دې ته رالو آیا په 2020 کې هم مونږه په دغه ځای کې ولاړ یو اوس په دې کې د تیر حکومتونو د پالیسیانو څخه قصور نه دو کال خوشو سٹریٹجی بت جوڑے پلاننگ بت کے پالیسی بت جوڑے د 500 ارب روپو نہ ترا لے 100 ارب روپو تھا اس چدا دمر تجارت کم شو پدی کہ سمر سرمایہ کار خلق چی دی سوک سرمایہ کاری کئی بزنس مین دی مزدور ہاگا دا غی متاثر شو پدغه بارډر باندې با چې د لاس په گاډی کې کوم خلکو ځان ته سمره روزګار کو گاډی به خالی کول سمره خلک کال ته په سونو بزرګونو خلک دا غی د لاس به روزګار شو حال ته چې کوم خلکو هوټل جوړ کړی روزګار او هغه شانت خلک اوړي راوړي کوم ایکسپورټ باندې کېدل دا غی چې کوم لارا وا خبر دا دا کې ډابه وي ناس هوټل وي لارا کې هر یو شی زو په یو تقریر او په دوه تقریر باندې او یو ډیر خف فورم تاسو وکړو خلکو په ډیر خخه تقریرونه هم وکړل تاسو ډیر خلک هم راټول کړو کسر په تقریرونو باندې دا حالات ټیک کېدو نو کې ریشي چې دا اوس نن یو کال مخ کې ټیک شوی عملی ګامونه نه دی پورته شوی نو دا غي رزلټ تاسو ته مو وي چې دا دی عملی کار نه شوی چې مونږ خپل برادر اسلامی ملک افغانستان سره دغه تجارت سیوا کو سنگ افغان صاحب ذکر وک 1500 ارب روپے تقریبا هغه وخت کې دا 4 ارب ډالر تمغه رسولو او 6 ارب ډالر تدا رسولو هغه مونږه 6 ارب پزے 1 ارب نہ ہم رقم کو 50 کروڑ ڈالر تا خبر رالا دے حد پورے منگا رالو پدو کالو کے تجارت مسلسل کمی کی لگیا دے سیوا کی گنا اعلان نہ خبر اس مخ کے بوتل پکار دی عملی کار کول پکار دی لگ آسانتیا پکار دا عمدہ غزے کے چیمبر نہ خط کرے شیو چمنگ نہ بھتا خوری کی گی 50 روپے ہم نہ پری دی دیو ٹرک نہ آؤ مغستی کی گی سوک علی ول اخلی درے خبر تپوس ترس پورے حکومت نہ دے کڑے عرفان خان اور محمد فہیم لا اجازت ورکے دا اللہ پامان.